زمنګا دلته یو مولانا صاحب لا اتیا زره وټونه ورکړي زمارون دا مولانا صاحب منګا د جماعت امامتې د پاره دلته نه را لګلې د دې تحصیل چیرمن مفتی صاحب هغه د خپل دفتر نه راوځي هغه د چانه دا تاسو نه کوي چې دا وګوري چې دلته غوښه په سر ریټ کې خرڅیږي هغه چانه دا تاسو نه کوي چې دلته چې کوم نور سبزی ده فروټ یا په سر ریټو کې خرڅیږي اوړه په څه طریقې سره تقسیمیږي دا مولانا صاحب صرف د خپل ګاډي سره او د خپل عیاشۍ سره کار دی بسم الله الرحمن الرحیم عوامو موږ ته ډېر لوی منډیټ باندې کامیابی راکړې ده او د عوامو د سهولت لپاره زه به هر قسمه منډه ترړه هر قسمه کوشش کوم په دغې سلسله کې نن موږ د بازار ویزیټ وکړو د یو خاص کر د موټروی چې دغه ځای کې قصابانو ډېر بد حال راغست عوامو باندې مطلب د گرانی او د باز سٹورونو دغه موږ ویزیټ وکړو او موږ د هغې پوره چکن وکړو بیا هم عوامو ته دا موږ وایو چې کچرې تاسو سره هر قسم ظلم څوک کوي او هر قسم زیاتې کوي نو زما دفتر د تحصیل د چیرمن مفتی عبدالروف دغې تاسو ته دفتر دروازې کولاو دي تاسو راتلی شئ او چې څه قسمه شکایات وي ستاسو انشاءالله موږ به هغه حل کوو او تاسو سره به منډه ترړوو دغې سلسله کې نن موږ ویزیټ وکړو انشاءالله نور بازار به هم کوو نور بازارونو ته به هم ځو آهسته آهسته او ستاسو مسئلې او ستاسو د سهولت دپاره د حل کولو دپاره ستاسو د سهولت او ستاسو د مسئلو حل کولو دپاره بھرپور کوشش کوو انشاءالله.